الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير وترجمة بدي مبارك درسنك من سورة يوسف كليو سورة يوسف كي من و پنځوستم نمبر آیت ته رسیدلی او په دې آخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالی دا خبرې وضاحت شوی وو چې په هغې کې دا بیان شوی وو چې باچا صاحب څه خوب لیدلی وو، باچا مصر، او بیا د هغې خوب د هغه خوب تعبیر یوسف علیه السلام څنګه راویستی وو، او څنګه یوسف علیه السلام د هغه په زړه کې ځای جوړ کړو او هغه راوغوښتو او بیا د مصر په خزانو باندې مشر شو. او بله دا چې د یوسف علیه السلام د براءت اعلان په کې وشو چې یوسف علیه السلام پاک انسان دی، بری دی د هغه تهمت نه، کم تهمت چې په هغه باندې زلیخې او نورو زنانو لګولی وو. دغې نه بعد په دې اته پنځوستم نمبر آیت کې چې الله کومه خبره کوي، هغه دا چې د یوسف علیه السلام رونه رالو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، وجاء اخوة یوسف، او راغل لرنا د یوسف علیه السلام، فدخلوا علیه، نور ننوتل پاغ باندی، فعرفهم، نو پیجندل آغا دوی لرا، وهم له منکرون، او غوید لرا ناشنا گرن کیو. یوسف علیه السلام رونه رالو، یوسف علیه السلام پسې ورننوتو. نو یوسف علیه السلام خو د خپل رونه وپېژندل، فعرفهم، خو هغوی نه وپېژندلی، وهم له منکرون، هغوی خو ناشنا ګڼو، هغوی د څه پته وه. او ذهن کې راتلم نه چې کوم رور موږ کوی ته ګذار کړی دی، د هغه نه دومره غټ سړی جوړ شي، خو دوی ولې رالل؟ نو هغه دا د مصر په ځمکه باندې اووه کاله ښه بارانونه شوي وو، تعبیر داسې یوسف علیه السلام کړی و. دا هغه اووه غواګانې دي سربې، او هغه اووه وږي تک شنه، نو اووه کاله ښه باران شوی دی، ځمکه زرخیزه شوې وه، په ملک کې د دریاب په شان غله ډېره شوې وه. یوسف علیه السلام حکم کو، دا خبر موږ بیان کړی وه تیر شوي درس په آخرنۍ برخه کې بالکل. یوسف علیه السلام حکم کو چې د هر خر نه دې غلې دې خر ته راجمع شي، ټوله غله هغه د ځان سره راجمع کړ. اووه کاله وروستو په مصر او په شام علاقه چې کومه ده ګیر چاپیره علاقو کې قحطسالي راغله، ډېره سخته قحطسالي، بارانونه بند شو، سوکړه وه، فصلونه خراب، نو خلق بیا د لری لری نه براتلو د خپل ځان او د بچو د پاره به غله وړه. خلکو خبر شي وکړه چې د مصر د خزانو چې کم وزیر دی او انچارج دی، نو هغه ډیره زیاته غله ځان سره جمع کړي ده، نو خلق براتلو د لری لری نه او ځان له به غله وړي. په دې راتلونکو کې د یوسف علیه السلام رونه مو چې دا د هغوی پلار یعقوب علیه السلام د فلسطین نه رالیږلی وو، ویلاړ شئ تاسو هم غله راوړئ. د دوی د قافله په لسو کسانو باندې جوړه وه، هغه لس رونه و ده کوم چې خپل رونه یې لس. بنیامین چې دی هغه پلار د ځان سره پرېښودی و. دا د لسو کسانو قافله راله، نو یوسف علیه السلام خو ډاریکو پېژندو چې دا زما رونه دي، خو هغوی یوسف علیه السلام ونه پېژندو. یوسف علیه السلام دې تپوس وکړو، تاسو له کوم ځای نه راغلي؟ موږ د کنعان نه راغلي یو، د فلسطین علاقې نه راغلي.
خو یوسف علیہ السلام و توی جاسوسان یہ کوئی نه جاسوسان خو نہیں اللہ پوری پنائی نیسو دینا مقر اگلو دینا پارا چی غلوی سو مخستا غلامانیو زمان حالات بدل شوی دی دا قحط تلاس من طول رونیو دی یو پلار بچیو یوسف علیہ السلام و توی سو رونی وی منگا وس لسیو راغلی لسیو یو دولس خانو اغا نور سشو وی اغا یو چی دی اخو وی رک شوی دی چرتا پوخاو رک شوی دی اغا پتن لیکی یوسف علیہ السلام یادو یو رک شوی دی اغا سپتن لیکی اغا دویم چی دی اغا زمانگ دا پلار سر دی زمانگ دولسم چی کم رو رازی کشر طولونا بنیامین اغا زمانگ دا پلار سر دی یوسف علیہ السلام وی تاسو رشتینی یہ کنے نزد معلومو ما دلت دا گانے پا توگا بانی ما سر یو پریدے او باقی چی سمر دی غلوی سی او آغرور مال راولی زم معلومو ما تاسو رشتینی یہ کنے که رشتینی وی بے غلوڑی ملوی ولما جهزهم بجهازهم او هر کل چی تیار کو داغوی لر سامان دا سفر داغوی غلی ولا تیار اکڑا قال اتونی بی اخی لکم من ابیکم اوی اغی راوی لی ما ترور ستاسو دا پلار ستاسو نا بنی امین راوی زگورم تاسو رشتینی کدر اوگوائی الا ترون انی اوفی الكیل اے نئی نئی تاسو یقینا ز پورا ورکوم پیمانا وانا خیر المنزلین او زغوریم دمیل مستیا ورکون کنا اگر ما تاسو رسوم رخو کرو پیمانه می دل پورا درکڑا سمر خیسته میل مستیا می دل اکڑا نتاسو بزمان دا خبر پورا کوئی زگورم ساسو رو رشتی کنیشتی که دروغ وای نبیا غلب انده دا او که رشتی وایو غلب دا غبر خبر ویسی او ستاسو پکی بیا خیر دی لس کسان تاسو استاسو غلا او غلا دا غرور بمویسی دا غبر خبر بکی مویسی کن فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ نُكْرَانَ وَسْتُتَى سُوَغَرُورِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي نُنَبَيْهِ سْبِمَانَ تَعَنْسُ لَرَزَمَانْ سَرَا وَلَا تَقْرَبُوا أَوْ مَرَانِ اِزْدِكِي قَيْمَانْ تَدَى كَدَ غَرُورُ مْرَانَ وَسْتُو نگو رئیس پیمانی اتنی ملائی گی غلب بلکل بند بتاسو باند او زمان خوال بدا سر رازی نا دا سلی کلی مفسرینو چی کمروری تیسار کو دا غنم شمعونو دا شمعونی تیسار کو باقی رخصت کرد دی یوسف علیہ السلام رونو چی دا خبر ووری دا چیر پا ہم بانی پیمانی بندی گی او پا ہم بانی با غلب بندی گی قالو یاوی سنراوید عنہ ابا زرده چی مطالبه به اوکو منگ داغه پا بارکه ده پلار داغه نه و اینا لفاعلون او یقینا من خامخا ده دیکار کون کیو بس سیده سنگ چی تا سوائه منگ با ده پلار سر بحثو کو مطالبه به توکو چی رازوی منگ تا پریده منگ بوزو منگ با ده کار کو یوسف علیہ السلام بل کارو کو تول که اون کو تیده اوی کمو چی با تول که دا مالون بی تیر اول پیمانی بی کولی وی دوی چی کمی پیسی را اولی دی اغور تا با دی سامان که واپس که دی نو داغی با دو فایدیش یو دا چی دوی با متاثر شی جی رو سم را خسرو نو در خبر پورا کولو واری دویم یوسف علیہ السلام تر دوی حالات پتو چی دا زما دا کورنی غریب کورنی دا دوی سر بید دومر پیسیم نشتی جدل تا پیرائشی نو دا و تا خرچه که خو دا زکر چی بید دا بانه و تا جوڑ نشی چی منگ سر
منګ سره پیسې نه منګ څنګه راغلی منګ سفر نشو کولی. یوسف علیه السلام امر وکړو خپلو خادمانو ته او ټول کوونکو ته وی دغه پیسې ورته واپس په سامانونو کې کیږي، هر کس ته د هغه په ټول کې د هغه په پیمانه کې او د هغه په غله کې د هغه پیسې کیږي. وقال لفتياني او یوسف علیه السلام خپلو خادمانو ته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم واتوا مال د تجارت د دوی په بارونو د دوی کې، د هر چا په بار کې دغه مال ور واچوي. لعلهم يعرفون د دې د پاره چې دوی وپیژني اذا انقلبوا الى اهلهم کله چې واپس شي دوی خپل کور والو ته، لعلهم يرجعون د دې د پاره چې دوی واپس راشي. عمل دې د پاره وته کې دوی به عمل وپیژني دا زمونږ عمل وګوره څومره ښه سړی و، د خزانو هغه مشر د خزانو وزیر څومره ښه سړی و. موږ به ځو هر چا راسره مشتي چې څنګه رالو. فلما رجعوا الى ابيهم نو هر کله چې راواپس شول دوی خپل پلار ته، څنګه چې راننوتو ډاری کې خبره شروع کړه، قالوا يا ابانا منع منا الكيل اے پلار زمنگ من کړی شو زمنګ نه پیمانه دراشن بند شو په موږ باندې. فارسل معنا اخانا نو ولیږه زمنګ سره رور زمنګ نقتل پیمانه براوړو و انا له لحافظون او یقینا منګ د دب خامخا حفاظت کون کیو. که موږ دې نه بوزو غله نه میلاوی نو پریده دا زوی دی زمونږ سره پریده موږ به د دی حفاظت کو. هلته یو خبر مخې ته راشي، موږ چې کله سبق وی جامعه کې زمونږ سره کلاس کې یو څو بدوان پکې وو خو یو پکې داسې بالکل سور بدو او د بدوان د بنډچیان د ساده خلک ډیر ساده خلک په ډیرو کیسو نه پوهېږي. وجه ده چې د ښار نه لري خپلو زړو عاداتو باندې او باغې نه ډیر ښه سړی و او عرض کې چې الله د هغې حفاظت وکړي. خو سبق کې بالکل تکړه نه و، هسې به راتو تسبیح به ورسره لاس کې هغه به ټول د عرب د تسبیح ته وایي کلاس کې به هم ته وایي شیخ به درس کې هغه به دا کړسا جوړه کړې نه هغوی به تم سنې د ساده سړی و دسې کله به ذکر شروع کړو الله اکبر لا اله درس منځ کې یو پیر شیخ د تفسیر درس کوو د سورۃ یوسف یې موږ ته وي نو وي چې دغه رور یې څه نومو دا کوم رور چې دوی وایي چې ویلیږه موږ سره. قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا اخانا ولي من شرور زمان غيرور سنمو اغلى سجدكو الشيخ قلت سنمو ونقتل. فلما رجعوا الى ابيه قالوا يا ابانا منع منا الكيل فارسل معنا اخانا نقتل ولي زمان شرور زمان نقتل نقتل غنم نري نقتل غمانا لا جبه ما نبرودو نو دا عجیب جواب ورکو. هغه شیخ غریب په خندا شو ټو کلاس په خندا وی موږ سرور ولیږي زمونږ نکتل سړی د پوهېږي په قرآن باندې بیا خو عربي خو هغوی له ورځي لکه په عربي خو څه نه څه د قرآن په دغه باندې پوه شي چې موضوع دا ده دی ولې د ځان نه دغه راویسو وي نکتل. او د دې بدوانو عجیبه د دوی کیسې عجیبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې هم د دوی دغه ساده توب به و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورسره ګزاره کوله ګزاره به دې کولی چې پته و چې دا خلک څه دي دا سادهګان دي د ښار نه لرې تعلیم نه لرې نو دغه بدوانو سره به هم دې استادانو ډېره ګزاره کوله هغوی ته به څه نه وي اکثر نمبرې به د هغوی کمې وي سبق به له ورتوم
یو ورځ مونږ درس ته ناست وو، نو هغه موضوع باندې خبره کېده چې د شعر د قافیه به څنګه جوړه او اقسام او بحور او دا ټول دا ډېر ګران موضوع ده. نو هغه استاد هغه ته کتو، هغه دې مخکې کرسۍ کې ناست استاد، دا خیال و چې دا ډېر تکړه دی او داسې توجه یې د هغه داسې ناست داسې. نو استاد چې کوم شاګرد توجه کوي هغه ته ډېر ګوري، دا د هر استاد عادت دی چې کوم کس توجه وي نو هغه ته ګوري. نو هغه ته یې کتو او مسلې بیانولې، یکدم هغه وي الله اکبر، رکوع له سر کته کړو ناست. بیا ټول ورته حیران وو چې کله ښه برابر بل رکاتې مو وکړو سلام یې وګرځو. شیخ ہوتی تو سکھ لیکن عرب ہوئی کہ وش بلاک خیر انشاءاللہ سی چل آگے شیخ سپا خبر تو کہ مستاد خبری واللہ کب یو ٹکی مجھے پوئے گا دسر بھی پوئے گا منی جاتا سوئے نو ما سوچو کہ چاہیسی من قبلی تا مخد افران سے صلاة الدوحا دو رکات موز پا کیوں او نفلی موز خوبنا استم کی نو دلی وقت نمی فائدہ آگا استا دا وی سره په ټول بیا گزاره کوله، ځکه چې دا خلک عید سي سادهګا نه سي. دا خبر مخې تراله چې دلته چې کله شیخ ته پوښتنه کوي ضرور سنو وي دا غنمو نکتل نکتل باندې درې چې زمونږ سره زمونږ غرور ویلې ګم په پیمانه راوړو و ان له لحافظون او من خامخه دده حفاظت کوون کیو. یعقوب علیه السلام ته وی تاسو غدې بوځئ، خو کوم لوز چې د یوسف علیه السلام په باره کې ما تاسو راغسته نو تاسو خو هغه لوز هم پوره نه کړو، په هغې کې هم تاسو خیانت وکړو. اوس را دا بل زوی هم بوځئ. قال یعقوب علیه السلام هل آمنکم علیه، اعتبار نه کوم په تاسو د ده په باره کې، إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. مگر لك اعتبار مکڑو پتا سو پا بار درور ددکی مخید دینا دا. یعنی اس کے تاسو معنی اعتبارو کم نو مخی میں دبانی او پیر اعتبار کڑو دا گئی دا گئی نتیجہ رہو تی دا پتا سو گئی زیقین نکو او پل معاملہ اللہ تسپار ما. فالله خير حافظ نولادر ورا حفاظت كون كده وهو ارحم الراحمين او اغا دير رحم كون كده در رحم كون كنا. ولما فتحوا متاعهم او هر کله چې پرانستل دوی سامان نخبل وجدوا بضاعتهم ردت الیهم نو مند دوی مال خپل چې واپس شوی دوی ته. کله چې دوی له سامانونه کوله وکړو که نه هر یو په خپل سامان کې خپلې پیسې وموندي، بس ډاری ټولو په یو ځای شروع وکړه. وګوره وی پلاره سمر عزتی زمانگا اوکو دید پار یوسف علیہ السلام و تیخو دی سمر عزتی زمانگا اوکو زمانگا اکرامی اوکو. نو دارور منگ سر پریده پا منگ یقینو کا یو او غلب زیادم را اوڑو منگا او دا دکا باچه تا سکران خونه دا. قالو یا ابانا اوی دوی اے پلارا ما نبغی نکو منگ ظلم. اوی دوی اے پلار از منگا نکو منگ ظلم، منگ بظلم نکو، منگ بستاد زوی حفاظت کو، منگ ببنیامین هر طرف نبد آگه حفاظت کو. هذه بضاعتنا ردت الینا دا مال زمنگ دے چرا واپس شوے دے منگتا. اور مال واپس را گئے. ونمير أهلنا أو غلب روخ بلي كورني دبارد
مکو پلارا کدار ور دی بن کو او من دی کو نو دا کور والو نغلس شوا بند شو نو منگ سرده پوری دا کور والا بغل روڑو ونحفظ اخانا او حفاظت بکو دخپل رور ونزداد کیل بعیر او زیاد براوڑو او زیاد براوڑو پیمانا دا اخ سبر اوڑو پیمانا دا اخ دا یعنی دا برخب منگتا ملاوش ذالک کیل یسیر دا پیمانا دا اسانا دا یعنی باچا تا سگران اخو نره چی اوخ منگل زیاد راکی قالو یعقوب علیه السلام لن ارسله معكم هجرنا لكم ديتا سسرا حتى تؤتوني موثقا من الله تردي چرا كيتا سماتا كلك لوزد اللانا لتأتنني به تخام خابرا وليتا سدي إلا أن يحاط بكم مگر دا چرا گیر کڑے شیتا سو قسم با مال را کوئی چی تاسو بدا رور دا خبل زان سرا روغ رمٹ را ولی ہاں کوز دشمنی ام دا هر طرف نرا گیر کی او تاسو مغلوب شی او دے پا کی بچ نکڑے شی نو بیا خو آغا اخو بیستاسو او زیر دی خو نور مال بلو ازرا کوئی چی تاسو بدی دا اللہ پا نم بلو ازرا کوئی قسم بخوری چی دے با منگ را ولو اوی قسم ورکو فلما آتوه موثقهم نو هر کل چی ورکو اغوی اغتا کلکل وزقبل قال اوی یعقوب علیه السلام الله على ما نقول وكيل الا باغس چی منگے ویوز مواردے بس سی زغو ظاہر تا گرم خو گر اللہ زی مواردے اللہ وکیل لے زمان کسا خوا دی خوا مو کرو زمان سرخوی کولے شی خود اللہ سرخوی نیشی کولے وجدہ دا علماء لیکی للتا چی دا اجازتی پا دی وجہ ورکو نزلے نکی دو اجازت تا نو بے اولی اجازت ورکو وجہ دا وچی دا غلی دا حاصل ولو دا پار بلالار نوا او دا غوخ کی غلی تا سخ زورتو نو کدی نوی لے گلے بے غلی نمی لاوی دا خوراک کو انسان زورت نو مجبور شو اگر پا دی مندی چرا زوی دا دوی سر ولی گی دا یعقوب علیہ السلام دا طول زامن دیر خیستو صحت منو دنگ دنگ لکانو او خیستلی باس بے اغسطو ناغا پی ویرد که چرت دا طول پی یو دروازن نوزی دا مصر و نظر بش نصیحتی و کدوی تا چی زامنو تاسو خوزی خود مصر پا مختلف و دروازو بندی بنا نوزی پی یوزی بنا نوزی نو دین او دا مسئله ثابت شو چی نظر لگی دسی دی حق دی کم چیر نظر نمونکر دی گمراہ دی پا دی باب کی دی بارے کی حدیثون خود دیر زیاد تی خو قرآن کی اتم اشارات شوی دی نو دا پیو دلیل لے گور چی یعقوب علیہ السلام خبال زامنو تدا طریقہ ہو خو بلا مسئلہ دارو تا چی رخبال زان حفاظت پا کاری دا خپل ځان حفاظتون په کاری چې داسې نه انسان نظرش دم دی ځنه ثابت شو وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد او پلار اے بچو زما من نوزی په یو دروازه د مصر د مصر په یو دروازه باندې نوزی وَدْخُلُوا مِنْ أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقًا او ورنه نوزی یا او داخل شید دروازو جدا جدا ناد پیوزی بنن نوزی نو دیسی ویلے کیگی چی پا آغا زمانه که دا مصر سلور دروازی وی نو دوی تیم داوی چی تاسو طول پیو دروازی بنن نوزی
بلکہ سب پہ یواز سب بلے سب بلے سب بلے پا دی طریقے سرے جسو کم نظر ہے نکی وہ ڈائری کی ہوتے دوئی کور عقیدہ وہ پیغمبران دیکھے ویدہ خبر یاد ساتھی گو رہے چے زمان دا خبرہ یا زمان دا کم طریقت زیتا اس تخیمہ پا دی سر گو رہے زد اللہ قضاء او دا اللہ فیصلہ گو رہے نیچے مروستو کولے اللہ جسے لکلی دے اگر با اگر با کی خدا دا حفاظتی اولا ارد بل پلار دے پا بچو بندی مہین دے نزکہ ہوتا دا خبر اکڑا وما اغنی عنکم من اللہ من شیئی او نشم لری کول استاسون دا اللہ دا مصیبتنا ہی شیئی بچووی کد اللہ دا طرف نسا مصیبت را گئے نگو رزیب لری کول نشم انا پوری طریقو بے لری کی ان الحکم الا للہ ندے اختیار مگر صرف اللہ لردے علیہ توکلت خاص پاغم آزان سپار لے دے وعلیہ فلیتوکل المتوکلون او خاص پاغدی زان وسپاری زان سپارن کی دیکھے وہ تو اشارہ اکڑا چیزیں کو رہتا سنی چم بچ کے والے زان وسپاری چاہ تھا اللہ تا زان وسپاری نبلا فائدتی دا روو تا چیخ پلو بچو تا بوخ پوخ دا عقیدی خبری کے وخ پوخ با دا اگوی عقیدہ برابرے وخ پوخ با اگوی تر توحید مسئلے بینے اگوی تا با شرک خی چی بچی دا شرک دے گولے دی نظر لری ساتا توحید بوتا خی بچی دا توحید دے او بدی با نظر مضبوط کے بچی دا پیغمبر لار دا مضبوط رہو نیس زمان او پتا سو مندے خگو مندے او بیم دا سیشتی کے زوستا پوسکم چی من کی کم یو کس دا دی خبری احتمام کردے چی خپلو بچو تا عقیدہ ہو خی زن بو پی جنی آگا کسان چی کمو ندے کردے او تا پتہ ہو لئی چاو من خوب کیو سنگ چی تا احتمام کے چی دا بچے سبق ہو یا مزدوری ہو کہ او مال پیسی روڑی دا گی نزیت احتمام دا ہو کہ چیرے بچی تا عقیدہ ہو خی دا ما دا خبر سوسو پیرے اکڑا چی حقیقی مینا دا بچو سرا دا خزی سرا دا مور پلا سرا خپلوانو سرا ملگرو سرا اگا دادا چی تا دوی تا اگا سوخے چی دا غید اللہ صلی اللہ دوی دا جہنم نبچ کی دا مینا دا حقیقی استا دا غم راگستا چی زمان دا زوی دا یسی لاندی کینی دا گو لگ جون دے اے لگا کئی ننازا دا یسی لاندی کی ننس او پا آخرت کو تو جنت ملاوش بس کامیابی دے لوے کامیابی او کپا دنیا کی دے دیر دے ایسیانو لاندی کینے او تولا گاڑی والے او غرگڑ جے دا دنیا دے او تپری خودو او زان دے پاکی خوری ایری کو ندی دنیا نا فائدہ واغستاو ندی آخرتو گٹو آگا بچو تا مزی ملاوش خواہ آخرت بسکی وقتی طور جونستا بچی بس عمر عمری شش پیتا کالا او یا ایزا سل کالا ہوئے اگر کنن سب اکثر خلق دا پنزو سنم ناوڑی شپیتو تم پا مشکل رسی دیدی بچی دا لگ جون تا خو خیستکو خواب آبادی جون بارے کی دی سوچونکو دی خزی لخو تا لگ وقت مزی ور کردی خود آگا آبادی جون دی ولی سوچونکو مور پلار لخو پیسی لگی دا میاشتی بازو تاوی کن دا مور پلار سر محبت کو نور سے محبتو کمارا میاش پیسی لگا منو دا محبت یوازی داری چی تا مور پلار لے پیسی لے گی دا طول نلوی محبت خدا داری چی تا دی مور پلار تا صحیح لارو کی تا دوی تا صحیح دینو خیلی چی پلارا لکسنگ چی ابراہیم علیہ السلام خب پلار تاویلو پلارو ازد بانی یریگم ہوئی تو پا پلار یریگی پا مور با یریگی چی دوی با پا قبر کی سہلی دوی با اللہ تا با کم مقمقا مقیگی چی دوی جنت تلار چی دا سوچ بکے دوی دا جہنم نبچی دا مینہ مور پلار سے رواز دانا ہی تدیزینا پینزے سوریال لیگے وزریال لیگے رمیاش دانا دا مینہ وغا مور پلاروں دا ذہن جوڑ شوئے چی بس دقا بچے پا منگ مہین دے چی منگ لا منگ لسر علیگی خرچر علیگی نو حقیقی مینہ دادا چی تا خواوشا کی چیری سوک دیا گوی تاقیدہ ہو خی لقمان حکیم پل جوی تا نصیحت کڑو کر اولا اللہ سر با شرک نکے گو رہے
عقیدے و تو کو کمنگ چرت دوڑ کوالی نا معشوم تے دوڑ کوالی نا عقیدہ خایو ولا چی دے لو چی تے بدا سی عقیدے چی تے پوس مکو کمنگ چرت معشوم تے دوڑ کوالی دا وجویا اللہ کم ذکرے او بے تو خایو چی اللہ بر دے بے ذکر دے لک پوش او بے تو دا ایتم یت کو الرحمن علی العرش استو از یو استاد پیغمبر سن دے الور استاد پیغمبر سن دے سمر جوانی ہو صحابی چاہتا ہوئی منگ دا چاپ لار روانی ہو منگ اللہ ولی پیدا کری ہو تا دا خبری ما شمالا ہوتا ہو خیا کہنا ذکر دا دی سعودی عرب او دا دی برکتی ملک اللہ جب اکی برکت خدی رکی دا دی ملک دیر خصوصیات تی چی باقی بندی دا غی دلس دا ملک دا نور ملکونو نا دیر جدا دے یو دا چیر دوی پا مدرسو کی پا سکولونو کی که دنیاوی سبق ہوئے که دینی دو رکوانی نبا تاقید خی رب دی سوکتے پیغمبر سوکتے او تا اللہ ولی پیدا کرے تا دنیا کی سکے ولی را گلے دا خبری رکوانی نبا شون پا زین کی کینی او دے چلوشی دے موحیدی بیا نو زمانگ آگا دو رکوانی نبا تا امانگ سکول کی سبق ہوئے لیکن لطیفی و بکی بودے اکثر کتابونو کی لطیفہ اردو کتاب کے بھی لطیفی ہوئی کہ نہیں آگے لطیفی ہوتا خی مزاحیہ قصے او چی عقیدہ ہوتا خیم ما چکلا اولنی کلاس کے سبق ہوئے دے اسلامیہ تو کتاب راکو باقی کی منگتا یو سوالو خو جواب بیدا گئی منگتا بیاؤ خو نوچی کور تبرالم والد سیب اللہ دی اوبخی اللہ دی غریق رحمت وگرزی او بیمانا تپوسو که سیر تخولی دی نو شوق دا قدر دین دی مسائل اسرو پیلو رو خونب پویلو نو موتی ورزیو مای دا سوال خولی چی اللہ کم ذکره نو جواب سرے اللہ هر ذکره نو ماتی وینا دا جواب غلط تی آغا وقت که ماتی یاد دی چیز گاڑی کرا روانو دا قدر سر اسکول نو اپس ماتی سیوی وی اللہ ہر ذکی وینا نا اللہ برے دے گو رہے اللہ ہر ذکی نرے وی تو ماتر اوڑو کوانی دے دا عقیدہ کہ اللہ ہر ذکی دے تا دے اسلامیہ تو پا کتاب کی تا سکو کم سکولونی کی تی اگو تا پتا ہے تا سوال پا کی رائی جی اللہ کہاں ہے اللہ ہر جگہ ہے نو والد سے برحم اللہ ماتو وینا ہر جگہ پا کیوں ساتو گئے اللہ پا عرش دا پاس ہے دے ہاں وی علم ہر ذکی دے اور دو پلیحاس سرا دے حاتی پلیحاس آگا مسئلہ زمان زین کی کین است اور اللہ الحمد و انشاءاللہ پا دی بندی ممرم و پا دی بندی برا پاسم انشاءاللہ سکیش دو رکوالی ما تو خوشو خو کدر گر اوڑے رہتا بو رکوالی کی خولے او تصحیح دی مسئلہ نیجی یو اس مام دا گا یارانو بشان کرے دا پیازو گوٹر آگستے و کلو بودو نا جوڑا والے و کلو مصر و سکا والے دیکھ جی سڑی دو رکواری نے تربیت غلط ہوشی فائدہ ملتا دا بین اولی چی یعقوب علیہ السلام بچو تا سو ہوا دا عقیدی مسئلہ و تو ہوا وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ او هر کل چی داخل شدوی او هر کل چی داخل شدوی لاغ زینا چی حکم کرو دوی تپلار ددوی اکشن چلی اوکو اپلار چو تسنگ ویلو اغشن دوی ورنن و تو پا جدا جدا دروازو باندی اللہ وی ما کان یغنی عنهم من اللہ من شیئی نو هغا چیارا ولی وید دوینا دل دا مصیبت نیشی دوی چی با دی جدا جدا دروازون نو تو اللہ وی دا دن نواتا دیگو ری دوی نسل اللہ مصیبت را ولی نشو ملتا دا عقیده مضبوط کئی چی دا اللہ نی طرف نسل رازی و تقدیر کلی کری نو آقا با رازی زکر حدیث کی دا دی وعلم انما اصابک لم یکن لی اخطئک وما اخطئک لم یکن لی اصیبک دا بنیادی مسئلہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادک دا خبرہ کم شے چی تانا واوڑے دو دا تا تا در رسیدونو او کم چی رتا در ورسیدو دا تانا اوڑے دونا بس دا یقینی خبرت سجی تا تا در ورسیدو
لك كلا دي سيوشي كور كمالي وش ودى جاهل خزي سو يلا ناغ بودا بدي مالك لأي وي كنا وي كنا وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې تا درور سي دتا نه نوړيدو دبل تن رسیدو دم دې مبارک او کم شي چې نه وړيدو دته تن زر رسیدو لکه اوس د بازو پلان ویل الله مال دار کو دا ویل الله غل ور کړو دغه ویل بس ستا په نصیب کې نو تنه وړيدو هغه ته ملوش نو الله وی وی دوی چې بده جدا جدا دروازو نه وته دې د دوی نه الله غ مصیبت د الله د مصیبت بارک سه شي نشو لري کوله الا حاجه في نفس يعقوب قضاها مگر یو ارمانو پزړه د يعقوب عليه السلام کی چې پوره کو پلار دې کنه الله دې هغه ارمانو بس یو خبره خبره بچو ته وکړه پلار خو په بچو باندې مهینه کنه او پلار خو ناشنا مینه مختصر الفاظ کسو کو جی پلار چاہتا ہوئی پلار آگا چاہتا ہوئی چی جون خوری کی دید پارا چی را بل خیست جون تیر کی دید پلار ہوئی بدلن الفاظ تھی یہ سڑے لی گئی دا بچو دا پارا و لی گئی طول عمر او پدقی کے مرشی دا پلار تھی سیم دید پارا چی بچو تا راحت ملوش نن نن ما خام یو کس سر ملوشم دا خپے خراپا شیوی دا او تک تور شی له غربت حالات پیری پجڑا شو مت اخپخ کارک اچھی تور شو دا خراب اش ناغتی پٹی تو کڑی دیو جورا بیو سبب بد حال کری اللہ دیو دا روخ سے تور کی ناسی ما سوچ کو بے زن سر ناسی کو مت دیو اس گورا لکا بدگا حالم لگیا دے سا ٹک پکا خواہ دے خواہ کئی چا بچولا سو لے گا دا بچی چی سبر علوی شو بیوی چی پلار تا تا سکڑیو تا سکڑیو چا اگر پا خراب اخپا باندی لگیا دے دوی لے ریال دو گٹی او دتا بیا زوی ہوئی چی تا سکڑیو یا تا نپوئے گی یا سوم رزولم شو نو پلار دا اولوی هستی دا اسی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی ویلی کنه چی دے دا جنت پا دروازو کی کم دروازه دا منزنی دروازه دا پلار دا جنت پا دروازو کی منزنی دروازه جنت تا ننوتا واری دا که دروازه دا او اسی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی ویلی چی رضا الرب فی رضا الوالد دا اللہ رزا دا پلار پا رزا کی دا او دا اللہ نرازتیا دا دا پلار پا خبگان کی دا تا معلومول گوارے کہ ستا اللہ تا نرازی دے کنے پلار تو گورا چی رازی دے کنے دے اللہ نراز خونے دے پلار تو گورا چی نراز خونے دے نو دے اخپل مور پلار قدر کوئی مخیر دینے چی دا کٹے استیانی بیا پا خورو کی پرتی ورمانو نا کہی چی ارمان دا کڑا دا کڑا او چیر دوی سر دی خو کرو او وفات شی و رب الکعب از رب دی مطمئی دی خوشحال بے شکر بدا اللہ دا کے او چیر دوی پا حق کی دی کوتائی وکڑا نو دا مرگ پوری با زمیر تا ملامتا کی او دام یو دا عذاب یو قسم دے چیر دا مرگ پوری کرتا دا مور پلار نو موالی نو بس بیا با ریاد شی چیر ما کوتائی کرو ما پی چیر والی وی ما اگویل دوائنی نوی اغسطی ما پا اگوی خرچن وکڑی ما اگوی سر ظلم کڑی ما دا اگوی نافرمانی کڑی دا خبری بای دن دن خوری بیا ختم با دی کی حسی دا خبرم دی پورو کڑی جی پلار دے الا حاجتا فی نفس یعقوب قضاها اللہ وی دا دا یعقوب علیہ السلام پزرکی یو خبر و یو حاجتو چی اگا پورا کو حسی اللہ دا یعقوب علیہ السلام تزکیه کئی چی یعقوب علیہ السلام گرے معمولی کس نو سکر خوی لدو میں جوری خبری اکڑے کنا اللہ وی وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَا او یقینن اغا خاون دا علمو دا وجی دا غینا چی علم ورکڑے او منگا غتا یعقوب علیہ السلام خاون دا سو دا علمو دا پوہیو پیغمبرو
ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر دیر دخل کن نپویگی ولما دخلوا على يوسف او هر کلچی ورنن و تلدوی پا یوسف علیہ السلام باندی هر کلچی دوی بنیامین زن سر اگو پلار اجازت ورگو گرن بوزی او دوی سی جلو گو قسمی وخورو چی منگ بے راولو منگ بے حفاظت کن نو دوی جی سنگ ورنن و تو یوسف علیہ السلام پسی ورسی دوی دیر اکرامو کو او بنیامین دوی نپا یو طریقہ باندی سکو جدا کو زن تیرا نجدی کو جخت غالا ولا ورکلا او بی جدا کو نلوی آوا الیه اخا نزی ورکو دزان سرا رو رو خفلتا مانا دا چی خفل روری را نجدی کو دا مانا شو زن سر را نجدی کو جدای کو او بیو در طول قصه وکڑا چیزو گرستا روری ما او دوی چی کوئی تا گزار کرده خودوی تا بحال واسا پوری سبت تستا بسنوی زبت ازان سر پاتی کوم ما سر باوسیگی خیست جون بدی خودوی تا بلا حقیقت نبینه قال او یوسف علیه السلام انی انا اخوک یقینا زستارور یمان فلا تبتئس بما كانوا يعملون نمغم جنكيك باغ كارچي دويكي زرما خرابوا خبغانو نمكو غمو نمكو دوی جي سکڑی دي ستا درور سرا یعنی زاني و تياد کو یا نور سکی باغی بود کو سوچ مکو زستا روریم تو زما خواتر ورسی دی ما سر بو سیگی یوسف علیہ السلام خپل بیا خادمانو توی که مجی تول کو چی کل دا خلق پل سامان تلی نو دا باچا چی کم پیاله دا دا سپینو زرو نو آقا با دا بنیامین سامان تا ورواچه وی فلما جهزهم بی جهازیم نو هر کل چی تیار کدوی نو هر کل چی تیار کدوی سامان داوی جعل السقایت فی رحل یقیگی نو کی خود جام پا بار درور خپل کی جام دا باچا جام دا باچا یا پیالا دا باچا سی بکی خود پا کم بار کی دا بنیامین پا بار کی با دوی چکل روان شو روز تنا پسی او کس را مندی کری ودرگی تاسو غلی اخوی نا اللہ دینکی چی من غلی ولیسی چل لی وی چل داری چی دا باچا سیبن پیالو رکا شوی دا ثم اذن مؤذن بی آوازو کو یو آواز کون کی ایتوها اللی اے قافلی والو انکم لسارقون یقین انتا سخام خاغلی ودرے گی تا سخلی دا صفت تو باو کنو غلقنو خوشی دیسی ہوئے لیشو قالو یا غوی و اقبلو علیم او مخامخشو لغویتا ماذا تفقدون چیسا ارکڑی دیتا سو سی شیدن ارک شیدہ ولی قالو یا غوی نفقد صواع الملک منگ ارک کڑی دا پیمان دا باچا باچا سے جام پیمانا یا گلاس ہر شئی چیرے اگر زمان نسے دے ورک شئی وَلِمَنْ جَاءَ بِهِ حِمْلُ بَعِيرَ او آگر چال را چرائی اوڑا دا بار دا اوخ دے وَأَنَ بِهِ زَعِيم او زپا دی زمواری اما ہاں کدھا پیالا چارا پیدا کرا نو سبی یو بار دا اوخ بولا زیاد ورکو او ایزی زموار
هسې خبره نه ده. که چا دا پیاله را پیدا کړه یو بار به ورته زیات ملاویږي د اوخ یو بار. او زمواري یوسف علیه السلام دي زوی زمواري. قالوا يا غوي تالله لقد علمتم قسم بالله يقينا معلوم تاسوت ما جئنا لنفسد في الارض نيراغلي من جديد فارج فسادك فزمكك وما كنا سارقي او نيو من غلا قسمي وقول زمن دي بالله قسمي من غلا نيو نمنگا فساد لرا گلی. قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين ويغوي نسبي سزاددا كي تاسو دروغ جن قضي صحيح شو دا تاسو ايجي مغلا ندكده كان كبل پرز بتاسو كي دا غل پیدا شو نسل سزا بول اور كوزا تاسو مقرر كي ناغو خو يقينو چه من كي غل نشتی. نو آغا سزای ذکر کرده چی ده ده یعقوب علیه السلام پا شریعت که وا چی ده غل نبا غلام جوڑیگی. نو سیوی قالو یا وی جزاؤ سزا ده ده موجد فی رحلی سزا ده ده آغا سوک ده چومون دیشی پا بار داغی کی فهو جزاؤ ماغی سزادا بس دے پاتی دے دیسے دے پاتی دے کذانک نجزی الظالمین درشان سزا ورکو منگ ظالمانو تا یعنی زمان خود اگر طریقہ دا سیدہ دوی ذکرے ہو دا چانا یعقوب علیہ السلام زمان خود اگر طریقہ دا گر اللہ سنگ یعنی ناشنا طریقه جو کړی د دوی د خلینې د خبرې راوېست. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه نو شروع وکړه په لوخو د دوی مخکې د لوخي درور نه د دوی سره چې کوم بارونه اول هغه چیک درور هغه بارې اخرې ته پرېښود بنیامینا ثم استخرجها من وعاء أخيه بعير ويستا دلوخ درور داغنا يوسف عليه السلام درور چه کم بارو داغين اغا پيالا رويستا الله وسوهي چه ده يوسف عليه السلام ده مقصد پورا کولو ده پار ده تدبير الله ومنگ کرده ذكر چه ده مصر ده باچه خدا قانون نو چیسو غلاو کی اگر دی غلام شی دا قانون خدا گنو دا خود یوسف علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام دا پلار یعقوب علیہ السلام پا شریعت کی داو نلوی کذانک کدنان یوسف دلنشان تدبیر خولو منگ یوسف علیہ السلام تا ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك نوديجي ونسي ورور خبل بدين دباچاكي دباچا بدين كي خدا خبره نو ندباچا بقانون كي دا خبره وچه خلدي ونويش إلا أن يشاء الله مگر آغا چه وغاري الله نكيه نرفع درجات من نشاء پورتکو منگ درجی داغ چاچی ویوارو وفوق کل دی علم علیم او دا پاس دا هر خاون دا علمنا لوی علم والشتی لکه سنگ چا اللہوی منگ دا علم پا ذریعی یوسف علیہ السلام توچت مقام ورکرده نو دغشان منگوارو چی دل نور علومو پا نور و خلقو من اوچتا مرتبه ده تا ورکو بی اللوی و فوق کل ذی علم علیم هر خاون ده علم چی ده نو پا دبان دی لپاس سده بل ده علم خاون شدی ده دیو سره نوی چی بزر طول نزید پوه ما نه زکی امام حسن بصر رحمه الله سوی چی هر علم والا نلوی علم شدی دا سلسل روانه دن آغا اوچت آغا دا آغا اوچت آغا دا آغا اوچت تردی چی دا سلسل اللہ تو رسی نو دا اللہ نبرا بی علم نشتی
لا سر جكم علم دي لكن زيت علم بيد جاسره نيشتي دوتي چك دوتي كلولي جي بيالي رويسو پرشتي دغه سامان كروت. قالوا يا وي اي يسرق كغلاو كي دين ناشنا ندا ده سناشنا خو ندا يعني دي جي كده سي ده ظلم خبره وکړه ده سناشنا نه مطلب دې غلي بلدا. فقد سرق كله من قبل نغلا کړي ورور ده مخي د دين ده دي وبل رورم ويا غم غلو يوسف عليه السلام ياتكو سبحان الله ده شاء الله ورزي بدلي كده وزدو يا غم مخك ولا اللي خبريك او غت محتاج دي وده بل رور اغم غلا كديوا. بعض مفسرين وي چاغا يوسف عليه السلام سو وخت کی بوتان پټ کړیو بوتان پټ کړیو چې بوتانو بندگی نه کی ناګه جان سره وړو دي هغه خبرې دي ضرور مغلا کړیو. فأسرها يوسف في نفسه نوپٹا وساتل دا خبر يوسف علیہ السلام بزرکی ولم يبديها لهم او خکار نکڑا غويتا قیمتی فائدر تویم قیمتی دا سروز رو پو بوچ ہو لیکم کما ہر خبر در اخکار کولو نہیں ہو رہے او خیار سڑے ہر خبر در اخکار کی زمون داخل کی ربا اسی بود کی وہ سپینڈا آگئے دے سی چی پسڑی آگئے آگئے پا کھلے یعنی ہر خبر رکھ کر رکھے ہر خبر رکھ کر کور کو خیر توب نہیں بس خبری با پٹے ساتھی فائدہ پکی خیر پکی. یوسف علیہ السلام دا خبر پٹو ساتھ لے بس قال دیوی دزان سرے ہوئی يعني شرك إذا خبره كلا أنتم شر مكانا تاسو دير بدحال والي يعني دو سبور استاسو دشمني دي يوسف سرنا ختم شو كويتم غزار كو سسم وسرو كلو وسم وايجا خلو والله أعلم بما تصفون او اللہ خپو دے پاگ چیتا سوی بیان وی اللہ تر دے حقیقت معلوم دے چیدر ارغلو کنو گل او تا سوی چیدر ارغلو بیاد دین بعد دو یوسف علیہ السلام وی بس سیدہ چی غلادہ کڑی دے ومنگ سر سی چی پاتی بش بیاد دیو تمینتو نکولو دے منگ سر پرید و پلاری بودا دے او اینا بسی چل شیو مخ کی دب انشاءاللہ پر روان درس کی بہنو و او یا نمبر آیت منی ودری دو روان درس کی با اتا او یا نمبر آیت نشورو کو اللہ دی منگ پوکی با قرآن و حدیث من دی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.